السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي. یو نوی درس ته هر راغلاست. نن زمونږ درس دی لا نیګاسیون یا منفی بڼه. په تیر دو درسونو کې مو د نو پلو او نو پا منفي جوړښت په باره کې هم خبرې کړې دي. په دې ویډیو کې یوازې او یوازې د نو ژامی منفی جوړښت یا منفی بڼې په باره کې خبرې کوو. نو ژامی څنګه، کله او چیرته استعمالولی شو؟ نو ژامی جوړښت سره څنګه یوه جمله منفی کړو؟ ټول په دې درس کې تاسو لپاره تشریح کوم. ویډیو تر آخره راسره وګورئ، انشاءالله ډیر ښه به ورباندې پوه شئ. مخکې لیدې چې درس شروع کړو، که چیرې چینل مو سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ، زنګ په علامه باندې کلیک کړئ چې هر کله په چینل کې یو نوی درس اپلوډ یا شیر کړو نو تاسو لپاره یو نوټیفیکیشن درشي. هر کله چې یوه جمله نو ژامی جوړښت سره منفي کوو نو د دې معنا دا دی، نو ژامی یعنی هیڅکله نه، هیڅکله نه. لکه په دې مثالونو کې اوس وګورئ، ژو مونژ توژور دی فروی، ژو مونژ توژور دی فروی، ژو مونژ توژور دی فروی، یعنی زه همیشه فروت خورم یا میوجات خورم. کله چې غواړو نو ژامی جوړښت سره دغه جمله منفی کړو نو دا فعل چې دی، یعنی سبجکت څخه وروسته لومړنی فعل چې راغلی دی، یعنی مانژی، مانژ فعل چې دی، دا نو ژامی په منځ کې راغلو. ژو نو مانژ ژامی دو فروی، منفی حالت کې د هیڅ کله نشو استعمالولی، منفی حالت کې همیشه دو استعمالو. ژو نو مانژ ژامی دو فروی، ژو نو مانژ ژامی دو فروی، زه هیڅکله فروت یا میوجات نخورم. تو ا دیجا ویو لا تور ایفل، تو ا دیجا ویو لا تور ایفل، تو ا دیجا ویو لا تور ایفل، آیا تا تور ایفل لیدلې ده؟ یعنی یو چانه سوال کې. نو ژو نو لی ژامی ویو، نو ژو نو لی ژامی ویو، نو ژو نو لی ژامی ویو، یعنی ما هیڅکله نه دی لیدلی. نو نه ژو نو لی ژامی ویو، ما هیڅکله نه دی لیدلی. اواغ دلته فعل چې دی، اواغ دی لومړی فعل، اواغ دی یعنی کومکي فعل په صفت راغلی دی. ژو نو لی ژامی ویو، ما هیڅکله نه دی لیدلی. دویم سوال، چو وا سوون ا لوپیتال، چو وا سوون ا لوپیتال، چو وا سوون ا لوپیتال، تو اکثر هسپتال ته ځې، یعنی تو اکثر روغتون ته ځې، لوپیتال روغتون. نو ژو نی سوی ژامی الی، نو ژو نی سوی ژامی الی، نو ژو نی سوی ژامی الی، نو معنی نه، ژو نی سوی ژامی الی یعنی زه هیڅکله تللی نه یم، زه هیڅکله تللی نه یم. یا او یا داسې ورته وایي، نو ژو نی وی ژامی، ژو نی وی ژامی، نو ژو نی وی ژامی، نو نه ژو نی وی ژامی، زه هیڅکله نه ځم. دا اګریک چې ان سره راغلی ده، دا هسپتال په ځای راغلی دی. دا چې مونږ یو جمله کې استعمالو، د یو ځای په ځای استعمالو. که چیرې غواړئ چې په دې موضوع باندې صحیح پوه شئ نو چینل ته لاړ شئ، هلته ما ویډیو جوړ کړی ده د دې په باره کې، تاسو کولی شئ چې وګورئ. ایل نو سور ژامی اویک سون ساک، ایل نو سور ژامی اویک سون ساک، ایل نو سور ژامی اویک سون ساک، هغه هیڅکله خپل بیگ سره نه وځي، یعنی هغه هیڅکله خپل بیگ سره باندې نه وځي. دلته فعل سورتیر فعل دی په حال جاري کې اخیستل شوی دی. سور یعنی فعل چې دی، سور یعنی وتل. دا فعل د نو ژامی په منځ کې راخلو، جمله منفی کیږي. ایل نو سور ژامی اویک سون ساک،
هغه هیڅکله خپل بیګ سره باندې نه وزي. Elle ne danse jamais en boîte. Elle ne danse jamais en boîte. Elle ne danse jamais en boîte. Haga hiskala pa club ki nesa na kawi. Haga hiskala pa club ki nesa na kawi. Fel chide delta danser ya danse felde. Elle ne danse jamais en boîte. هغه هیڅکله په کلب کې نڅا نه کوي. بوت معنی کلب. ایل نو ری جامی او تراوای. ایل نو ری جامی او تراوای. ایل نو ری جامی او تراوای. هغه هیڅکله په کار کې خندا نه کوي. هغه هیڅکله په کار کې خندا نه کوي. Je ne chante jamais. Je ne chante jamais. Je ne chante jamais. Zahiskala sandara nawayam. Delta fel chante chante. Yani no jamais pomens kakhstal cheve. Je ne chante jamais. Zahiskala sandara nawayam. Ya sandari nawayam. Je ne danse jamais. Je ne danse jamais. Je ne danse jamais. Zehiskala nesa noku. Je ne ferai jamais ça. Je ne ferai jamais ça. Je ne ferai jamais ça. Zehiskala bada nokuma. Zehiskala da nokuma. Il n'y a jamais de fourmis sans faux. Il n'y a jamais de fourmis sans faux. Il n'y a jamais de fourmis sans faux. Yani hiskala urna perta luge nishta. Yani hiskala urna bagher luge nei. Les policiers ne oseront jamais les arrêter. Les policiers non oseront jamais les arrêter. Les policiers non oseront jamais les arrêter. Yani police hiskala da jurat nishi kawale che hagoy udrawi ya da hagoy mukhniwe wuki. Je ne vais jamais le voir. Je ne vais jamais le voir. Je ne vais jamais le voir. زه هیڅکله هغې کتلو ته نه ځم. Je ne vais jamais le voir. زه به هیڅکله هغې کتلو ته نه ځم. دا زمنګه درس و میل لرم چې ورباندې پوه شوی یاستی. که چیرې غواړئ چې نوپا او نوپلو منفي جوړښت زده کړئ نو په دغه ویډیو باندې کلیک وکړئ. ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګري هم وویني.